بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear students, موږ په پاورپوینټ کې اوس پریزنټیشن به څنګه ډیزاین کوو، لکه موږ سره خو یو دا ساده سلایډونه دي چې په ساده سلایډونو کې به کار څنګه کوي. ځینې زموږ سره داسې دي چې هغه زموږ سره دلته په ترانزیشنز او په ډیزاین کې زموږ سره مختلف قسم کې فارمیټ چې دي، نو دا زموږ سره څه شی دي موجود دي. دا خو زموږ سره بای ډیفالټ په دې کې موجود دي، خو که پرس کړې ته ووایې چې یاره زه د خپلې مرضۍ مطابق یو پیج د سی ډیزاین کوم چې هغه یو سلاید د سی ډیزاین کوم چې هغه انتهایی ښایسته ښکاري، د خپلې مرضۍ مطابق تاسو ډیزاین کولای شئ. نو ټول نه لاول به تاسو لاړ شئ او ریکټینګل به واخلئ. ریکټینګل چې کله تاسو واخلئ، نو دا به د دې ځګن نه د دې ځګنې پورې تاسو څه شی کوي ډرېګ به کوي. د دغه نرسو بیا تاسو لاړ شئ په شیپ آوټ لاین باندې به کلیک کوي، دلته به کلر ورکوي نو آوټ لاین. بیا د دغه نه بعد تاسو لاړ شئ کویک سټایل ته، او د خپلې مرضۍ مطابق چې کوم یو سټایل تاسو خوښوئ هغه سټایل تاسو څه شی کوي دیله ورکوي. اوس د دې چې دا کوم کلر دی، خو دا کلر تاسو مزید نور چینج کول غواړئ، نو کلر هم تاسو چینج کولی شئ. لکه اوس فرض کړئ دا ما کلر د دې هم څه شی کوم چینج کړو. د دې نه بعد بیا زه راغلم او دې ځګنې کې زه دا اول چې کوم سرکل دی دا اخلم، نو په کیبورډ کې به کنټرول او د شپ بټن فریس ونیسم او یو سرکل چې دی هغه به زه څه شی کوم ډرا کوم. بیا به ریکټینګل واخلم او په دې سنټر باندې به دا څه شی کوم دلته ښکته ډرا بیا کوم. بیا به د کنټرول بټن فریس ونیسم او په دې باندې به کلیک وکړم، نو دا دواړه به زما سره څه شی سلیکټ شي. بیا به د هوم مینیو کې په دې ځګنې کې لیکلی دی چې کمباین شیف، نو په دې شیف انټرسیکټ باندې به زه څه شی وکړم کلیک وکړم. چې کله په شیپ انټرسپټ باندې کلیک ما وکړو، نو دا زه اوس شی کوم دې بل طرف ته روټیټ کوم. دا ما چې شی کوم پرس کری روټیټ مې کوو، دا ما بالکل په دې سنټر باندې دلته چې شی کوم پرې مې کوم. بیا زه دلته رالم په شیپ آوټ لاین باندې مې کلیک وکړو، دا مې نو آوټ لاین کو. اوس دې له زه کلر ورکول غواړم پرس کری، د دې کلر چې دی هغه زما سره چې شی شي هغه زما سره وایټ شي. اګین ما کلیک وکړو په اول باندې، یعنی زه اوس یو سرکل اخلم او د کنټرول شپ بټن په پرې سوینی سم. د دې په دې مینس کې ما څه چالو کو پرس کری یو سرکل چې دی هغه ما ډیزاین کو ډرا مې کو. اوس زه دا لږ ورکوټه کول غواړم، نو کنټرول شفټ بټن په پرې سوینی سم او دا به دن نه طرف ته چې شي کومه ډرېګ کوم. نو چې کله ما ډرېګ کو پرس کری دومره سایز دي شي زمونږ سره دا دې لا به کلر زه ورکوم پرس کری د خپلې مرضۍ مطابق کلر تاسو ورکولی شئ. کوم کلر تاسو ورکول غواړئ هغه کلر تاسو ورکولی شئ. اوس دې له ما دا کلر ورکو، بیا به زه دا څه شی کوم مینیمایز به کوم. او زما سره آلریډي څه ډیټا د مخکې نه موجوده ده، لکه اوس فرض کری دا ډیټا زه راوړم او دا ډیټا ما دلته څه شی کړل، دا بلف دا ما دلته څه شی کو پیسټ کړو. اوس دا مې راوړ او دلته بالکل په دې سنټر باندې مې دلته څه شی کو ایڈجسټمنټ کړو. یعنی دا صرف او صرف ما د دې لپاره وکړو چې دا لوک د دې لږ ښایسته راشي، یعنی چې ښایسته ښکاري. د کنټرول بټن به پرې سونی سي، په دې به کلیک وکړئ، بیا به په دې کلیک وکړئ، بیا به په دې باندې کلیک وکړئ، بیا به تاسو کنټرول جی پرېس کړئ. دا به ټوټلي ستاسو سره شي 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 یو قسم له دا به ستاسو سره ګروپ شکل ته لاړ شي. بیا به راشي په دې باندې به کلیک وکړئ، بیا به رایټ کلیک وکړئ، دلته به ډوپلیکیټ سلایډ دی په دې باندې به کلیک وکړئ. اوس د دې چې دا کوم کلرز دی، اوس دا کب پرس کړئ تاسو چینج کول غواړئ، نو د دې کلرز تاسو هم چینج کولی شئ. لکه اوس مثلا زه وایم چې د دې کلر زما سره دا اولنی کلر په ځای باندې زما سره شي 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 داس په دې باندې کلیک وکړئ. بیا د دې تاسو شی واخلئ، ډوپلیکیټ کافی واخلئ، بیا په دې باندې کلیک وکړئ، بیا دلته کلیک وکړئ. اوس دې له ته بل یو کلر ورکولی شي، مرضی ستاده چې کوم کلر تاسو ورکول غواړئ هغه کلر تاسو دې له ورکولی شي. فرض کړئ زه هم چې دریم کلر دې دا شي، بیا په دې باندې کلیک وکړئ رایټ، بیا ډوپلیکیټ کافی دې واخلئ، بیا په دې کلیک وکړئ، بیا دلته کلیک وکړئ. د دې چې کوم کلر دې هغه کلر دې ځګن نه تاسو اګین چې شي کوي چینج کوي. اوس ما دلته څو سلایډ واخیسته، څلور سلایډونه آلریډي ما واخیستل. اوس زوام چې سس ډیټا ز په دې ځګنی باندې دلته سیو کما، څه زما سره په دې سیکنډ شي، څه په دې ترډ شي، څه زما سره دلته په دې فور شي. نو دا مخکې نه زما سره آلریډي څه ډیټا موجوده ده، پرس کړي ما په دغه کې جوړه کړې ده. د پاور پوینټ کې دې باندې به کلیک وکړم رایټ کلیک، او دا به زه څه شی کوم پرس کړي دا ما کافی په دې ځګن نه. بیا مې دلته کلیک وکړو، رالم دلته په دې ځی باندې مې کلیک وکړو، بیا مې رایټ کلیک وکړو، دا مې څه شی کو دلته پیس مې. اوس دا د خپلې مرضۍ مطابق تاسو ایزیلی مو کولای شئ د یو ځای نه بل ځای ته، یعنی چې کوم ځګنی ته تاسو دا وړل غواړئ هغه ځای ته تاسو دا وړلی شئ. لکه فرض کړئ
ساري دا ما د دې جگن د دې جگن پورې شیشه کو قرار دا زموږ سره اولنی سلایډ شو بیا راشي په دې دویم سلایډ باندې کلیک وکي او کومه ډیټا چې دویم سلایډ باندې موجود ده لکه دا ډیټا د ما سره دا کاپی کړئ بیا دلته کلیک وکي بیا راشي دلته کلیک وکي په دې باندې کنټرول وی یا فیس دا زما سره شیشه شو دویم سلایډ شو بیا دا غرنګ دریم سلایډ تاسو راوستئ شی په اسانتیا سره کافی کړئ دا راشي دلته بیا دلته کلیک وکي بیا دلته کلیک وکي او دا چې شی کوي کنټرول وی کوي یا پیسټ کوي یعنی په اسانتیا سره دا ام تاسو بیا د یو ځای نه بل ځای ته مو کولای شي په دې لاست ون باندې بیا کلیک وکي بیا راشي دلته تاسو په دې کلیک وکي دلته ما سره بل یو سلایډ موجود دی دا تاسو چې شی کوي کافی کوي بیا په دې باندې کلیک وکي بیا دلته راشي بیا په دې سلایډ کلیک کوي بیا رائټ کلیک وکي بیا دا چې شی کوي فیسټ کوي اوس دا زموږ سره چې شی شو پرس کوي او فاین کیته پریزنټیشن یا سلایډز تیارول غواړي نو دا زموږ سره شش شوله هغه د سلایډ طریقه شو بالکل په اسانتیا سره تاسو سلایډز چې دي هغه ډیزاین کولای ام شي او د خپل مرزي مطابق هغه له تاسو ډیزاینینګ ام شي ورکولای انتهایی اسانه طریقه ده او صرف پریکټس غواړي چې پریکټس په تاسو کې ان شاء الله ګرانه باندې نو دا زمونږه او پاور پوینټ کې د نن هغه د سلاید د جوړولو هغه طریقه شو اوس دې راته انیمیشن زور کول غواړي لکه سپارس کړئ زوم چې را داز اوس په یو انیمیشن باندې چې شي کوم هغه ز فټ کم نو سپارس کړئ ته چې را زی په دې شیپ سټایل باندې دا کم یا په دې لوپ سټایل باندې کلیک کم دا زموږ سره مختلف قسم کې سټایلونه دي چې په دې سټایلونو باندې دا موږ یو قسم لا فټ کولای شو لکه سپارس کړئ زوم چې را دا شیپ سټایل دي چې زموږ سره دا شو بیا په دیوان هم تاسو چلو کوم دغه شیف سټایل چې دغه فی فلای کا دغه نه علاوه په بل باندې تاسو شیف فلای کا ولې په دیوان هم کلیک وکړئ په دیوان هم تاسو شیف چې کوم سټایل له هغه تاسو فلای کا ولې شی دغه نه علاوه په دیوان هم تاسو شیف سټایل چې دغه هغه فلای کا ولې شی په دیوان هم تاسو شیف چې کوم سټایل له هغه تاسو فلای کا ولې شی نو دا شو زموږ سره هغه دوه دغه طریقه د پریزنټیشن چې را تاسو په سلاید څنګه تیاروي اوس دا زه په فل سکرین باندې شو کول غواړم تاسو په کیبورډ کې د F5 بټن د پرېس کړئ ګوره بیا به د سپیس بټن د پرېس کړئ ګوره لازم سره ولې نه سلاید بیا د سپیس بټن دا دویم سلاید بیا د سپیس بټن دا دریم بیا د سپیس بټن دا موږ سره هغه انیمیشنز دي چې کوم انیمیشن آلریډي ما په دې باندې چې شي کړی دي فټ کړی دي نو دا زموږ سره شیشه شولا هغه طریقه شولا چې را تاسو په کومه طریقه باندې پریزنټیشن چې دی نو هغه به تاسو یو قسم لا فټ کوي او څنګه به تاسو سیټ کوي نو ان شاء الله دوه ګران کار نه دی تاسو په خپل پریکټس وکړئ ان شاء الله نو څه مسله به تاسو ته نه ان شاء الله پر روان ټیم کې ودی باندې نور ویډیو باندې جوړې کوم نن د بار ودا کار کافی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ